بسم الله الرحمن الرحيم كم چه حروف تهجی په ابتدا د سورتونو کې ذکر کېدل تغیر حکمتونو د خو بیان او تذکرہ و چې مختلف صفات او حروف د چانا نیم راغسته شوی دي سوجدا د چانا دمر راغسته شوی دي سوجدا نو څو صفات بیان شو مزید چکم بیا من حروف البدلی حروف بدلیه ذکر کئی حروف بدلیه دا مانا چه دا ٹکه دا بل نا بدل رازی خلق یو حرفی دا دی پزیبانی بل راولی نا دیتا حروف البدل وردوی اگر چه دا حروف بدل پا تعداد که اختلاف دے خدا غیب وجود دا حروف بدل نا اون پا که دی صفت لحاظ کڑے شوی دے دا حروف بدلیه سونه دی احد عشره تا یولس دی علامه ذکره سیبوی مختاره ابن جینی دا دوانه حضرات و تا یولس وی زی محشری ور تا دیار لس وی او روز تو دی زکر کهی بازی ور سر نور یو زی کهی نو اتان را تیره سی ولس و تیره سی چه کم دی سبع تا اخرا و سر نور یو زی کهی نو اتل لس و تا بیور سی خود سیبوی او دا ابن جینی قول داده چه اغا حروف چه دا بل پزه رازی دا بل نا بدل که رازی نو آغا یولستی و یجمعوها آغا یولستی که داری آجیدو تاویتو منها آجید دو تاویتو آنو سلور نو دری او سلور و او منها او دا پاکی چکم ده سلور نا یولست دا یولستی که دی چکم ده دا یو دا بل نا بدل رازی د دې ولس چې دا نیم کې نو د دې نه نیمه حقیقي نه راځي نیمه اضافي راځي یو ولس چې نیم کې نو یو شپږ او پنځه براشي نو د دې نه راواغستل شول اسیت تا شپږ ته راواغستل شول او بیا هغه شپږ هم اشایع کم چې مشهور دی په زیادت کې چې دا بدلیت کې ډېر راځي نو شپږ ته راواغستل شول هغه شپږ ته کې کم دی الذي یجمعها چه اغا جمع کهی دا تکه احتمین حمزه دا ها دا توا میم یا نون دا شپک تکی دا دی حروف و مبدلو نراوا غستلش ول دا ذکر شل پا اوائلو که نو دلتا دا صفت دا ابدال اغا اون نیم شو نیمی دی نراوا غستشی بی دی دا خدا سببه قولو وقد زاد بعضو هم بعضو حضراتو پا دی حروف و بدلیو بانی سیوا کردی دی سبعت اخرا و تکی نور یولس اغوی و سر نور یوزی که نو اتل لس بشی نو اتل لس دینا جوڑ شوال اغا اوٹ کی نور کم دی وحی اللام لام چه کم دی بدل دا زیل که او گورا پی او سیلال اصل کی اصلان دی اصلان تصغیر را غی او سیلان دال نون بندی کی پا لام بانی او سیلال پا کی ویلیشی نو لام بدل دا زیل چانا دارنگی و سواد و زا سواد بدل لازی زا بدل لازی تسین نا فکنزو که فی صراط و زراط دا صراط دا سین پا زیبانی سواد بدل لازی صراط ویلیشی دا سین پا زیبانی زا بدل که رازی نو زراط ویلیشی نو سواد ام دا حروب بدل یو نشو زا ام دا حروب بدل یو نشو بلا او بلتا که فادا فی جتو دا چه کم ده جیت تو ده تا بیا دا تا نا چه کم ده فا بدل را غلی جیت فو جیت پو ویلیش نو فا بدل ده تا نرالا والعین عین چه کم ده بدل را غلی ده بلتکی نا لکا پا ده که عین بدل را غلی ده حمزه نا ده اصل کلام ده این دا توی ما حمزه بدل شو لپا عین بانی نو ویلیشی این نو عین بدل شو د حروف بدل یو نشو زکه بدل راغی د حمزه نه و سا سا بدل راغلی د بل ټکی نه لکه دی ټکی ته وګوره فی سروغ التلوی دا په اصل کې دی فروغ الدلوا فروغ فا دا نو فا بدل شو لکه سا باندې فروغ الدلوا په ځای باندې وګلې شو سروغ الدلوا نو سا بدل رالا دارنګه ول با بدل د ازی په دی ټکی کې بسموکا اصل کې ده مسموکا میم ده میم نه بدل بارا لنو بسموکا ویلې شو دا و دانی اوسا نور یو ځای کا نو حتا سوارت سمانی عشر اتلس تینا جوڑ شو الحروف بدلیا
او چې ارکله دا اتل نشول دا چې نیم کې اوس دا غي نیم حقيقي راوزي نیم حقيقي نه دي نو بیا دا اتل لسونه نه راوستې شوې دي په دې اول حروف تهاجيو کې وقد ذكر منها تسعة او دلتا ذكر شبه دي اتارا ننها ذكر شبه السبتة المذكورة شبك هو آغو چه تاوه اهتمين شبك آغو او دا دي سر سر چه کم دي واللام والسواد والعين درو سر دا دي لام را غلي دي سواد را غلي عين و سر غلي نو دري بو سر جمع کی جو نها بشي اتارا حروب مبدلونا نم را وغستشو چاگا نو دي دا بر سیپتو ومما يدغم غير صفات ذكر كويشي لدي حروف ادغام هو دستور المبتدي كي او بزرادي كي المسيغه كي تاسو د ادغام په بحث کې مسائل مختلف وای کله دا سې ټکی وی چې او ټکی دا سې به په بل کې مدغم کیږي او بل په دکی مدغم کیږي او دا په خپل مقارب کې مدغم کیږي کله مثلاً وی کنه یو تال په دال کې وی سره او کل داسی وی چه کم دے دا مثل نہیں خو مقارب وی تال سر تا قریب دا دا تا مقارب وی نو دا ادغام سی پت کل داسی وی چه دا تکے پخپل قریب پخپل مثل کی مدغم کی گی او اگا پتا کی مدغم کی گی نو دا مدغم ہم گرزی و مدغم فی ہم گرزی خو خپل مقارب کی نا مدغم کی گی یو قسم داسی وی دا ادغام فهم قسم داسی وی چه دا پخپل مثل که اون مدغم کی گی و پخپل مقارب که اون مدغم کی گی اگه وجه تاسو بیا پا علم اشتقاق که وای چه دا پخپل مثل که مدغم مدغم پیهی ذکر ازی چه خپل مثل تک اراغ دال دا دال سر برابر ده پسی پاتو که دام دال ده غم دال ده دام را ده غم را ده نو ذکر دا مدغم مدغم پیهی رات لیش او دا تکه پخپل مثل که نمدغم کی گی دا غیر وجه دایی چه دا مثل صفات کم وی او دا دی صفات زیاد وی مثال را دا نو دی پا بل تکی که نشی مدغم کولی زکر را دا که تکرار دی او تکرار دا بلکی نیشتا نو دا را پا را که مدغم کی گی خو دا را پا بل تکی که نمدغم کی گی مثل کی مدغم کی گی خو مقارب که نمدغم کی گی زکر دا صفات زیاد دی ام دا رنگی کل دا سی وی چه دا تکی پا بل کی مدغم کی گی خو بل تکه چه کم ده پا تکی نه مدغم کی گی کل داسیم نو تا دره وانا ذکر کئی نو فرمی دا چه ومی ما مدغمو آغا چه کم آغا قبله چه آغا مدغم کی گی فی مثلی هی دا سی حروب پیچ آغا مدغم پا مثل کم کی گی او دا مثل پا تکی مدغم کی گی دا مدغم مدغم پی گی دوانا گرزی والبتا ولا یدغمو فی المقاربی پا خبر مقارب کی نه مدغم کی گی مثل کی مدغم کی خو مقارب کی نا وحی خمس عشرہ دا پینزل لسٹے کی دی اگر پینزل الحمزہ والہا والعین والسواد والطوا والمیم والیا والخا والغین والضاد والزوا والشین والزا والفا والواو دا ٹکی دی پخپل مثل کی دک ادغام رازی خدا پخپل مقارب کی ذکر نو مدغم کی چھے دے مقارب راوالی پا دیر تکو کے زیتی صفات دو پاگو کی نشتا نو چی نشتا نو کدا تا پاگو کی مدغم کی دا غزیتی صفت ہو رکی گی دا وجی دا خودی سے خبران دا خود دا تا سوال تا وی اشتقاق کے کن مثال پتور ها دا عین دے سواد دے دا حروب حلقی دی دا رنگی سواد دے چکم دے پدا کی استعلا پرتا دا پتوا کی اطباق پروت دے نو کدا تا پبر کی مدغم کی اگر اطباق ختمی گی نو دا پخپل مصر کی مدغم کی کیونکہ مقارب کی نا مدغم کی گی د دې نه راوغ استرې شول پینځل لستانی د نچینی می کې نو او اته بشي د دې نسبه حقیقی نشته نسبه تقریبی ده نو دا راوغ استرې شو نسبه الاقل نسبه اقل ته راوغ استرې شول نو اوه د دې نه راوغ استرې شول دا یو صفتو چې په خپل مثل کې مدغم کېدو په مقارب کې نه مدغم کېدل دا پینځل لسته کې وو نیم ته راوغ استرې شول خو نسبه اقل چې صد دی او دوی قسم دی ادغام و امیم او اغا تکی چی یدغم و فیه ما چی اغا مدغم کی گی پا دوانو که اون پا خپل مصر کی مدغم کی گی او اون پا خپل مقارب کی مدغم کی گی دا غا تکی چی مصر کی اون او پا مقارب اون پا دوانو کی مدغم کی گی و یه سلاس عشر اغا دیام رستی نو چی دا نیم که دا دی دا پارا اون نسب حقیقی نشتا نسب تقریبی ده
نتابع شيء أو سترازي نصفها الباقية تغطيها لسدي نصفها الأكثر دقت أكثر واغست ليشول أكثر تكب دي سب دي دوين سترا واغست ليشول أغا الحاء والقاف والكاف والراء والسين واللام والنون تا واغست ليشول نجد نمترا واغست ليشول اس یہ رکوت اشار اشکال پیدا شو قاضی داغی نا جواب گئی اگر دا چی دا ادغام پر مسئلہ کی تاویر سخو اب دا سی بھی چی دا پر مصر کی مدغم کی گئی خو مقارب کی نے مدغم کی گئی دا دینا منی سب تاویر اس تو حکم نی سب اخل او دون قسم آگو چی دا پر مصر کی مدغم کی گئی خو مقارب کی غم مدغم کی گئی داغی نا مراواغ اس تو نی سب حکم نی سب اکثر نو پا دے مصر کے چھے مدغم کیے تو دلتا رے اقل ولی راواغستا او چھے مصر اور مقارب دوانو کی مدغم کیے آتا رے اکثر ولی راواغستا پا دوانو کی اقل یا پا دوانو کی اکثر یا اکس ولی نکی کی نو دے جواب کی حاصل دا جواب دا چھے دا ادغام دے کنا دا یو پسیح تے کہہ دے ادغام کلام کے فصاحت پیدا کی کلام کے سہولت پیدا کی کلام کے حسن پیدا کی نو پدور اپازو کی ادغام خشے دے اگر چه خشه ده اوسا پس دارچم اگر تکی چه اغا پا مصر که مدغم که ده خو مقارب که نمدغم که ده پا دلگی پا دکی ادغام کام ده نیم کار کئی نیم نکئی پا مصر که مدغم کی گی او پا مقارب که نمدغم کی گی پا خبر کور ده خوکار ده خو گوانی سر کار نکئی نا ادغام کم شو نا چه ادغام کم شو نا پساحت کم شو نا چه کم شو نا نمتنا اغا نیست به اقل رواغستو نسب اقل متر واغستو چه پساحت کم دے او دویم تکی چه اغا پخپل مصر کی مدغم کی گی پخپل مقاعد کی مدغم کی گی نا ادغام پر کرا لیا دیر خپل کور کم کار کی گوانڈے نو سرون کار کی او چه ادغام پر کی زیاد را لیا پساحت پر کی زیاد را لیا تازی اتول پر کار دی نا ممکن نسب را واغستو کم نسب اکثر دا وجہ ذکر کی دو پر میں لگ مافل کانت الادغام ہر کل چی ادغام کی من خطتی والپساحتی پدہ کی پساحتم و پدہ کی کلام کی خطتم پیدا کی گی نو لحاظا دا اول ننگا روا رستو چکم دے نسب اقل اور دن راست نسب اکثر و من الاربع آتی دکتا سا عبارت دے کے پاتی شوی دا خواست کتابونو کی بھی دے کے پاتی دے آخو لما وکانا پھر ادغامی من خطتی والپساحتی چه خفت و فصاحت ور پکیو نو در اول نمون را واغستو اکثر او در دیبل نمون اقل او در دیبل نمون واغستو اکثر و من الاربع تلتی لا تدغمو یو دریم قسم تکی داسی دی در ادغام پا مسئلہ کی چه لا تدغمو فی ما یقاربو ها دا پا خپل مقارب کی نمدغم کی گی مدغم نگرزی البته و یدغمو فی ها مقاربو ها مقارب پا دے کی مدغم گرزی گی دو مدغم کی گی نخو مدغم فی ها گرزی بنت کے پتہ کی مدغم کبھی شی خدا پتہ کی نشی مدغم کبھلے وجہ دارا چھے دس صفات زیاد تھی چھے بنت کے مدغم کے مراحے والا وی کہ وضع القصعة الكبيرة في القصعة الصغيرة وہ دا غٹا کاثر آلے دا غٹا کاثر آلے چھے کم دا پڑے کچا کاثر کے نباس ہیں دا پکر نوزی اور کدا کچا کاثر پڑے غٹا کے نباس ہیں نو نوزی نو پتی حروف کے صفات زیاد دی دا پشان دا غٹے کاثی دی اور پا نورو کی صفات کر دی اللہ پشان دور کوٹے کا سیدی نو زکا دا پا بلکے ننو نوزی دا مدغم نگرزی ہاں مدغم تی ہاں گرزی کا بل پکے ننو باسے ننو باسے دا غٹا کا سر پکے ننو باسے کنا مرا ہا بول دا نو مرا ہا کدا تک اشتیخا کا وضع القصعة الكبيرة في القصعة الصغيرة نو سالون تکی اغلا تدغم فی ما يقاربوها چه خپل مقارب که نمدغم کی گی او یدغم فی ما فیها مقارب پکی مدغم کی گی وحی المین والرا والشین والفا تا اوصاف زائدو بانی مشتمل دی نو دیدی سلور نروا غسته شو نصفه نیم تی نروا غسته شو میم را تی نروا غسته شو ولما کانت الحروف زلقیه بل صفت ده حروف اغا حروف زلقیه دی او دارا گی چکم ده حروف حلقیه دی دام صفات دا حروفو دی حروف زلقیہ دیتا ہوئی لیکی گی چھے دات آدا کے نو جبا پر جلتے مخرج تزی و مخرج دا بزر لیکی گی جبا دا مخرج کی وقت نہ دے رہی لیکن سنگ چھے اوسڑے روانی کا نو کہ روانی روانی آو آتا چھے رسے گی نو پدے بدے پیزا منٹے لگی وہ اوسڑے چھے دات سنگ اخبر کی خدا اخبر خو کش جو بس آتا دے رسے دلے دے رسے دلے کا نو
دبر چت چرا کو زی گن پکلار نو لس منٹ بلگی او کدا دبر چت راو ہو دی پسیکٹ نو کس پروتی دیا نہ زلقا خوے دل تا وئی نہ دی تا کو کی چکن دے جب مخرج تے چرا سی گن پیو خوری گی جو زر رسی گن سر تے راو سی نہ تا حروف زلقیہ ورتا وئی التي يعتمد عليها بذلك اللسان چه پدے بارے اعتماد وی بذلك اللسان پر جلتے دا جب سرا وهي ست دا شپک دانی دی یجمعها رب منفلین اگا شپک تکی دا دی را دا با دا میم نون فعلاق دی نشپک تکی دا خروب زلقیه شو یوا بل والحلقیه بر صفات دا خروب و صفات حلقیه دی حلقیه چه آغا دا مورین آدا کی اور تا سوائی دا او شپک دانی دی حرف حلق شش بود ای نور عین حمزه ها و خا و حا و عین و عین حروف حلقیه دا شپک دانی دی حمزه دا ها دا حا دا خا دا عین دی او خین دی دری خو ها گانی دی ها حا خا عین غین او حمزه دا شپک دانی حروف حلقیه دی نزلقیه ام شپک شوال او حلقیه ام شپک شوال تبینم سلسین سلسین را رستی دی سلسین دوک و حیثی متی را رستی دی دوک و حیثی را رستی شوی دی ولی حروب حلقیه ها خا عین غین ها حمزه دوی دا چرا والی ولما کان حروب زلقیه والحلقیه دا پانی عطب دی حروب حلقیه و زلقیه دوان سندو دا دوان کثیرت الوقوع فی الکلام دا پا کلام که دیر واقع که دل بس پا کلام که چه گول دا پا که پرات دی نو اللہ کرا سلسیہما دا غیر سلسین را واغستو نو دو ہی سید دیش پکو نرا واغستی دو ہی سید آغش پکو نرا لہذا دا چکم دیتا تا بیان پچرا دا سیپات پدے کے ملحوظ شول نو دی سیپات پلی حاستو کی را غستے شوی دی دا سیر دا چگنی کیف مطا پکر را غستے شوی دی ولما کارت ابنیت المزید لا تجاوزو دا بلد سیپات ذکر کی کل کل دا سے اکڑیش یو کلمہ سلاسی دا تقوانی چی دازا رباعی پسی ملحقا کما تقوانی چی مزید کم نو سٹھے کی پاکی سیوا کی نو دے پا حروب مزید ورتا ہوئی سو حروب دا سی ری چاگا پا حروب زائدہ ورتا ہوئی دا لس دا نیٹا کی دی لس دا کی دا سی ری چی دا حروب زائدہ دی ار کلمہ چی تپا کی زیادت غواری او تی ملحق کے دا بل سرا یہ تو چکم دے دا مجرد انہیں مزید اتارے خود تک ہٹو کو لفظ نہ بیورا والے یا پکی بیوستہ کی نو سیوا کے بے نو بڑی سی پترا لے دا حروب زیادتو دا غیر نہ پکی سر آغستے شیوی دی نو دا فرمائی دا حروب زیادتو نہ پکی اور آغستے شیوی دی وجہ والا دا چکم کلمہ پا عربے کے تا سیوا کے نو سلاسی رازی یا پہ سیوا کا ربائی بشی بل پہ سیوا کا خماسی بشی بل پہ سیوا کا سلاسی بشی بل پہ سیوا کا سبائی بشی بنا دا کلمی چی پا عربی که رازی تر وو پورتلیشی دا وو نبرا نشید لیا تاس وی قوزع بلاتم قوزع بلاتم و حرفی زا کلمه دا دی پورتلیشی خود دو نبرا نورا چی کم دی آخوا بیا پا کلمه برتا کنا سیوا کی دا طریقی حروب زوائید دی دا حروب زوائید چی تا کلمه سی تکیم یو با پکرال دا لس دانی دی نو دینا من ورا واغستل ومتو ودر واغستل زکا چه کلمه سی واقعی تر وو پوری سی واقعی نا دی مناسبت نا دا حروب زوائدو نا لسو نا سورا واغستشو وو نو فرمائی ولی ما کانت ابنیتو المزید کلا چه بنا دا مزیدو لا تجاوزو دا ناوری عنی صباعی دوو نا ناوری نو زکارا اللہ ذکر که من الزوائد العشرة دا زوائدو اغو نا چاگا لستکی دی دا غیر ذکر کو اللہ یجمعوها الیوم تنساہو دا حروب زوائید دی دا دن رواغ استرشو سبعت احروف نو او حروب تن رواغ استرشو او حروب تن رواغ استرشو ہوتی ونی رواغ استرشو زکر بنا دا کلمی دا دون آخوا نوڑی دا حروب زوائید کم دی دا لس داری دی پدے کی جمع شمی دی یجمعوها الیوم تنساہو امام رضی پدے کی یو قصہ نقل کردہ شاگر دا استاز نا تپوسو کو استاجی دا چکم تک زائد رازی نو دارا تو ہے چکم حرف زائد رازی دا حروف زوائد کم دی نو اگر ورطا ہوئے چکم دے الیوم تنسا ہوں اس دیئے کڑک
هذا سألت منيها أستاذ وتوي أغتكي كم دي سألت منيها دانتي كده دشاگر معنى تا خيال لار نمانا خدا وچه سألت منيها تا خو زمانا تپوس کرده دشاگر وتوي ما سألت خوستا جي ما خو تپوس نو کرده ما خو دا قوس تپوس رو نو استاذ وتوي اليوم تنسا اس دي يو کرو دو وتوي دس جمع کا سألت منيها او کدا سی جمع کے علیو متن سا دشاگر بیا ذہن مانا تلا اگر تو انتا خما تو ویری نبی رسنگا چا کم دے زیر مایر کرو سرد دینا چی استاز ورطا دو طریقو بانی جواب کو ورطا ویری سا التمونی ہا دا لسٹ کی دی برشا دے جمع کے نو علیو متن سا اوے ما نسی تو ہما خونا دیر کری نو تو لیونیا دھاٹے کی مرادی نو بلانش مراحے تا نو مراحے والا پا نظر کی ویری دی ناغوی حویت السیمانا پشیب ننی وقد کنت قدمن حویت السیمانا حویت السیمان تا لست کی دی اغوی ما در سربو سرمینہ کولا زدن وچا سکار دے کرنا ہم بڑا گن خلی کیو در سربیستا سو پخی کرنا نمی دوتا تا دروارا ہو حویت السیمانا وقد کنت قدمن حویت السیمانا فقد شیب نکا وی سربی خزی دی خوخولی بڑا اکڑی نو نبی زما ستا عادت د پخوانا نو حوی تا سیمانا پشیب نکا سر بیر خو خوالی نو بودا اکڑی او قد کن تا قد من حوی تا سیمانا پخوانا دی دا شو بونو حوی تا سیمان دا لست کی دی نو کدا سی ورتوی سالت مونی ها او کدا سی ورتوی الیوم ترسا او کدا سی ورتوی حوی تا سیمان دا لست کی زوایت دی خواب دین آواز سے سبا تحروف من ہا تنبیہ علی ذالک چی بنا دا دو کلمو پورت کو پور دازی بو ایما ہوتا تا سبا سے وجوہات بیان کلو چی رحم پدی سے کہ چی اللہ پاک کب تک را غستی دو تہجیونا نو دے پر دا وجوا دے پر دا وجوا او دا نور پری خود لے شو ور کتا پے کہ شان تے نور دقیق نظر ہو کی دا کم حروف چی ذکر شوی دی دا غی دا پر دیر مزید والے اشتی دا اغا خروب دا پر چکم اللہ نبی ذکر کری زکا چی دا خو اٹھا اس خروب اب آئے رو دا سورتون کے سو ذکر شیوی دی چاو دا اب چاو دا پکی نبی ذکر شیوی دا کم چی چاو دا ذکر شیوی دا سوچ پکی ہو کہ دا پر نور دیر مزید والے اشتی چی دا زائد دی پا آغو باندے چکم تکی نبی ذکر شیوی بلا پکی تم سوچ کوا نمو تا سوگا نا نو دیا فرمائی ولو استقر ریتا کتا پکی خط سوچو تا بو اوکی الکلم پر کلماتو کی وتراکیبی ہو پتر کی بور کی وجد تر حروف المتروکا تب بیا مو زی اوا حروف چ کم پر خود لے شی بدی میں کل چیز سے مقصورتا تاغیبا نے کثرت رغلے بالمذکورا د ذکر د پر ډیر جو ہشتے کم چ داغا متروک د پر نشتا سمینا